تمونګه نوی منشور چې کوم دی دا د رڼا په نامه دی که الله کړي ستاسو مرستې الله دې پښتانه پوه کړي او خدای پاک ته متحد کړي زمونږ خو همدکه دوا دا سوال هم دی نو که خیر مونږ به په شب قدر کې په ټوله پښتونخوا کې که خیر د رڼا په نامه د تعلیم په نامه به چې دی که خیر مونږ دلته رڼا راولو په یونیورسټي لیول باندې به که خیر مفت تعلیم ورکو په هر ډسټرکټ کې به که خیر یو یونیورسټي جوړو داسې چې کوم زمونږ استادان دي په یونیورسټي لیول او پی ایچ ډی کوي نو 15,00,000 ګرانټ په ولا ورکو په یونیورسټي لیول باندې به خپلو طالباتو ته ماهانه 15,000 وظیفه ورکو او انشاءالله داسې ډېر ډیګري کالجونه هایر سیکنډري سکولونه انشاءالله دا به که خیر مونږ جوړو که ستاسو مرسته و په حکومت کې راغلو داسې به انشاءالله د خپلو تعلیم چې چا کړي او هغه زمونږ نوجوانان یې بېروزګار یي هغوی له به بغیر سوده قرضې ورکوو په یونیورسټو او کالجونو کې به لپټاپ یې ورکوو او د ټولو نه غټه خبره چې کومه بار بار کېږي نو په خپل وسایل چې اختیار حاصل کړو انشاءالله داسې ارزانه بجلی به ورکوو چې یو عام سړی به هم چې دی د بجلی بل ادا کولی شي او یو داسې ډیجیټل میټر نظام به راولو چې د اوور بلینګ او دا سیستم به پکې بیا که خیر دا مسئلې به تاسو ته نه وي داسې انشاءالله محافظ کارډ به د هغې په ذریعه به خپلو غریبانانو کې پیسې تقسیمو 30,00,000 نوجوانانو له به که خیر روزګار ورکوو دا به هغه د عمران خان نوکرۍ نه وي دا به انشاءالله وي که خیر او داسې به که خیر آرټ او ټیکنیکل کالجونه د هر تحصیل په سطح دغه کوو چې زمونږ ځوانان زمونږ خلک فن زده کړي او روزګار ورته ملو شي امجد خان وویل زمیندارو دپاره ډېر ښکلي پروجیکټس دي ابک اخیر په دې پښتونخوا کې ستاسو په دې علاقو کې په هغې باندې به کار کوو او یو داسې بلدیاتي نظام به راولو چې که خیر ستاسو د کور کوڅې د محلې کار ستاسو چرمن ستاسو د کونسلر په لاس ستاسو په خوښه کېږي چې یو ایم پی ایم ان ای ته محتاجه نه وي انشاءالله داسې نظام به راولو دا نظام نه چې د اوس کوم نظام دی چې نه فن شته او کونسلران هم شته او چرمنان هم شته نو ملګرو که خیر ستاسو مرسته غواړو د دې دپاره یې نه غواړو چې یاره مونږ دې زه د ایم پی ای شم او زه دې په اسمبلۍ کې کینم بل زمونږ بل ملګری مینه صاحب عرفان عالم صاحب ان ای 24 نه دلته ولاړ دی قومي سیټ ته د هغه نن بل ځای کې پروګرامونه وو ښه جی ټیک ده بس بهرحال که کوم ملګرو ته خبره نه وي رسېدلې نو هم زه کومه نو هغه هم د دې سرې جنډې لاندې ټیکټ ورته میلاو دی که ستاسو کوم حق وي که هغه زه یم او که هغه دی نو ستاسو هغه حق په دلته که خیر تاسو لروړو